خير خير. وی اے پختنو، اے لیونو پختنو، اے پختنو، اے لیونو پختنو، اے تس تس شوی پترپگنو پختنو، رازے چخپل منس کے مرکہ شو سرا، بسیالے وقت چی جرگہ شو سرا، دنیا بدلی گی ورتزان بدل کو، او دغه د ظلم جوړ جهان بدل کړ. شروع کوم په نامه د خدای چې لوی بخښونکی او مهربان دی، ډېر قدرمند په دې محفل صدر د متحده عرب امارات عوامي نیشنل پارټي محترم صدر زما مشر عبدالله خان او د هغه د کابینې ملګري دلته موجود، د دبي، ابوظبي، د شارجه، دا الین، دا راسل خیمه، دا پدویره، محترم صدران صاحبان او داغی دا کابینه مرگری، دلتا موجود، دا پختون ویلفیر ارگنیزیشن، زمارونا، انجنیر زبیر صاحب، سلمان وصال بھائی، دلتا موجود، دا سعود عرب نراغلی، زمان بامنس کی، محترم چیرمین صاحب، زمن د خدای خدمتگار ارگنائزیشن محترم سالار خلیل بنیری صاحب، اونور د پارٹی سالاران صاحبان، د میڈیا مرگری، د سوشل میڈیا مرگری، زما مشران، لیکوالان، ممتاز لانا، اونور زما مرگری، راغلی د پختنو فنکاران صاحبان او د هر مکتبه فکر راغلی پختنو، زما مشر خپل رازق کاکا، او بیا منکی ناز زمن کوربا، زمن میزوان، بلکې په دې ځای چې موجود یو، نو دا د عوامي نیشنل پارټۍ داسې یو خپل کور دی، او موږ چې کلم راغلی یو نو دلته موږ پروګرام کړی دی، غریب ګل حاجی صاحب او د هغه ټولې کورنۍ، د ټولو نه وختکې زه ستاسو د ټولو ډېر مشکور یم چې تاسو پدے سخت حالاتو کے، پدے مسافرے کے، دا وطن نبار پدا سے لنڈ تنگ وقت کے، دان پا گن شمیر تعداد کے، دا دے وطن دا یووالی و دا اتفاق پر وزے دا پارا را گنشی بھی ہے، زپدے ستاسو دا ٹولو شکریہ مدا کوم، او حقیقت دا دے چدلتا موجود ہر پختون دستائین وڑ دے، زکا چھ منگ ارمانی دا اتفاق او دا اتحاد یو، او دلتا زمنگ مخطا دا اتحاد یو مثال جو گئی دا ہر سنروان دے، زا دا اماراتو دا دے اوو وانو ملکونا باورتا ہوئے ہم، خارونا باورتا ہوئے ہم، دا دی پا دا اتحاد پا دا 500 کالو پورا کے دو بانے دیتا مبارک بات ورکوم، او پا دے وقت مبارکے سرے سرے پا خصوصی توگا زپا دے فخر کوم، دا زمان دا پارا قابل فخر خبر دا چے دا بل وطن نراغلے دا مزدورو پا شکل، دا نوکرو پا شکل، یا دا بزنس کمیونٹی پا شکل دلتا مرگری جون تے رہی، خودے ملک دے وطن دے امارات دے پختنولا یا نور ہر قوم چکم دلتا راغلے دا و دلتا جن تیرے اغیل دا سمینہ ورکڑے دا چی دا با پڑیر کم اسے انہوں کے دا مثال جوڑے گی چی دا بار نہ راغلی خلق دا آگ ملک خوشحالے کے دون خوشحالی گی لکن انتاسو چی دی سر سنو او زبر دی شکریہ دا قوم پا ہر میدان پا ہر ڈگر او نن پا دے وقت ضرور چی سنگ دلتا تعدادو نوے لکی گی شپک لکا اول لکا تلکا پختون بیا شپاڑا سوال لسلکا پاکستانے او بیا منگ دلتا منگ دا پتا دا چھے دا سونا ملکونونا خلق را غلی دی او دا ٹول کو را غلی دی مسافری کئی نو مسافری سوک دا خواخی نگئی مسافری گران کار دی مسافری پا ہر حالات کڑیر گران کار دی دا ہر سڑی خپل کل وطن خپل کٹ خپل پزے
داغے نہ بغیر جن تے رول ڈیر گرانی خدے وطن دے خورے راغل ٹول مسافر لچ پدے خورا جن تیرے آگے لچ ماں سنگا ولو بے کم مینا وار کڑے گا بیا دیر و کم ملکونو کے بدا زمنگو بینو چھ دلتا دا دے زیدہ خلقو دا پارا او دا خارج نراغل خلقو دا پارا یو قانون دا دا دی قانون کے فرق نشتا بیا دیر لوے مثال چھ ردی دا ترکے منگینو نو دا غلار منگتا دا نن نسل کا لمخ کے باچا خان پرے خوا وغا اتفاق دے دا دے وہ عربو اتفاق اوکا نن دا وطن گو رہے او چکل دی اتفاق کون دل دل دیر مشران ناس تی آغا وخم دا دے وطن حالات دے ٹولو تا مخام اتفاق کے لوے برکت دے او زبا کول شی زنخ پل قام سر تغم اللہ دی کی چون دغا سے اتفاق زمن پا قام کے مراشی انشاءاللہ قریب ہم ترقی کن بل دی دا امن دا پارا پدے خورا چکم قانون جوڑ دے چھ امن دا ہر انسان دا پارا لازم گرزے دلے دے دل تتازو ازاد جنتے روے تخپل خوخ جنتے روے اس خطر نشتا اس دا جن خطر نشتا نور مسئلی نشتا لہذا دا یاد ساتے چھ دا قام دا ترکے زامن سن چھ باچا خان بابا ویلو اگر دا غی خور امن دے دا یو خور معیشت با علا پر مختق کی چھپا غی خورا دے امن راشی دا یو خور معیشت یا قام با علا پر مختق کی چھپا غی قام کے دے اتفاق راشی لہذا دے عربو دے ملکنو دنیا تا داد و خبرو خولے چھ اتفاق او امن چھپا کم خورا پا کم قام کے راشی آغا خورا و آغا قام با ترکی کی او نن دا دے دا طول کو ابودابی والے کو شارجہ والے کو دبائی والے کو فجیرہ والے اگر زمان پا مخی مثال پروتے چھپا کم شکل ترکی ہو گران رونو ز ادے موقع دا اماراتو دستنزو دستائین سرے سرے دا خپل قام دا خپل خورے او دا خپل پختو آواز وام جوڑے دل گران رونو مشرانو من طول دا باچا خان پیروکار پا فخر دا خبر کرو چھ من دا سلو کالو نہ لگیایو بلکہ دا سلو کالو نہ زیاد کشو چھ من لگیایو زمن دا خپل خورے دا پارا دا خپل قام دا پارا امدغ آوازو نوچا کرو من پا خپل خورا امن گوارو آگا امن چھ دے قومونو تا زامن دے خو زمن پا خورا آگا نشتا چھ سونا من دا امن چگا وخو زما په خاوره تجارت د جنگ روان دی زما معیشت څنګه مشر وی زما معیشت جنگی معیشت دی او چې کله جنگی نو زما معیشت زما د وطن معیشت په مخ کې روان دی زما حق نشته زما اختیار نشته زکو په دې خاوره ځان ته آزاد جون ته رول والے ویم نو بدقسمت نه من په خپل خاوره دغه سے آزاد جند نہ تیرو او نہ تیرو گران رونو زہر زیدہ خبر کوم چہ زمن پا وطن بیا دا پختنو پا وطن سیاست دا اسلام او دا کوپر جنگ نہ دے نہ او نہ بچری شی بے شک الحمدللہ پختن من حیث القوم مسلمان دے چکم قسم پختونی پلار نکی پختونی دے با مسلمانی من کے بل مذہب نشتا نو چکل پا یو قوم کے بل مذہب نشتا بیا پا آگے قوم کے دا اسلام او دا کوپر جنگ دا کمی راکے دا فیصلہ چی سوک خمو سلمان دے او سوک خمو سلمان ندے نو دا فیصلہ خوب دا آخرت پا روز زمان ایمان دا دے چی روز معاشر دا قیامت روز دد دے دا پارا چی اللہ پاک بدا فیصلہ کی چی سوک خمو سلمان دے سوک خمو سلمان ندے یا سوک با جنت تا لے گم سوک با دوزخ تا لے گم زمان پا خورا ہرگز جنگ دا پاکستان دا وفادارے او دا بے وفائے ہم ندے س
سوک چل تجند کو منگ ہر دم ہر زے ہر مقام زما نکا زما کر نکا زما پلار ز من ٹول خپل ملک منو خپل وطن منو پاکستان منو او دا ایمان سره وایو چې دې ملک ته پاره من سونه قربانه ورکړې دي یو قام هولو زمون په خاوره جنگ د پاکستان د وفاداری او د بے وفایی هم نه دی دا خو هغه حربی دی چ زمنگ ریاستی مشینری ٹول عمر استعمال کری بد قسمت ہے نا تو مسلمانان ملک اول تو ترا پاس اتا سدا دے اسو قتل چد اسلام دا مذہب پنم تسکو لگواڑے تک وطا نہ سوک تپوس نہ شکولے آیا دا وطن دا مسلمان وطن دے دل تا سے سو کولی شی جد اسلام پنم دے راپاسی او خلق دے مڑکی دگا سعودی عرب چمنگ پھول ورتا پا نظر گورو زکا جے مکہ و مدینہ دا پکے آیا الت سوک دا سے کولی شیش دا مذہب پنم دے را پاسی او مسلمانان دے وجدی زمنگ تربیت او ترجیحات دیر بدل دی تا سوک قتل دا مذہب پنم خلق رو وطل دہشتگردی اکڑا پولیس والے شہید کرل ملک ریاست تے ہر قسم تھریٹ ورک زمنگ ریاست خلق ہوئی چکی نہیں ورتا کہ ناستل لویا خبر آدھا زمنگ ریاست ورتا بالکل سم ناست نن دا معاہدے خبر روانی دی او زو تو چگے ہو چی کم دا معاہدہ اگی ہوئی چھے منگ معاہدہ نخوایو زکا چھے خلق پہ خفقی گی دادر تزویم چھے اس قسم معاہدہ نشتا کو معاہدہ ونو ماو تابلی دلے وان خوچی سا خبر اگی کری دی اگا ٹھولو دی منلی دی او دا بما شپگ میاشت مخ کے چھے والے کل چھے دا سڑے جیل تک آغا وقت ما چگے والے چھے ماحول جوڑی او ام دا کمیٹمنٹ دا سر شو چھے شپک میں اشتے با پاران کینے شپک میں اشتے پس بروزے او بیا وقت پل سیاست شروع کے زدر دا وضاحت سر دا خبر اکو چھے زمنگ ریاست دا مین سٹریمنگ پنم دا خپل وطن دون یو خطرناک موڑ تا بوتلے دے او بوزی چھے دا غزڑو چل نورزی او دا دے نوے پہ چل ورنش راروان زمن ریاست دا انتہا پسندے پہ شکل کے تاسو تاریخ کے اوقتن چکل دا مشرف سے پدور کے پا افغانستان کے طالبان را لنو طالبانو قبضہ اکرا نو زمن پا پاکستان کے مذہبی جنونی آگا خرک روچت کرا رو دلتے واللہ کمرانے والا زبیل کل دائینم چھ پر روان ادواروں کے دا ٹی ایل پی پہ شکل کے دا تحریک لبیک پہ شکل کے آغا ٹول جنونی ایکسٹریمس چھ کم دا مذہب نم غلط استعمال ہے کم چھ دا مذہب تشریح غلط کئی آغا ٹول برا مخی کی گی او دا زما خبر یاد ساتے چدی خٹو لگا دا پختو متل دی بھی ڈبل پلار کے کن نمک ہوا چرتستا بم پا غلار تکش دی ٹول عمر پختان پا دے خبر والی دی خونن ٹی ایل پی کورا پاسی نو ٹی ایل پی ام آغا پنجابی طالب دے دا کم نشاندہی چی زما پلار زما نکو استاس و مشرانو ٹول عمر دے کام دا کرے دا طالب اجاد دا پنجاب ندے اگر استعمال چھو زما خورا وزیرستان باجوڑ منس کے جدا سونے علاقے دی اوغا جنگ دے حد پورے راگے چھ سوات دیر بنیر چار صدا نوخار مردان منگ یو زی ہم محفوظ نو دا بم تاریخ یاد ساتی او کاش کاش چھ پا افغانستان کی دا سے سرلی ولی وی چھ دا خپل خور دا پارا دا زان دا قربانے اس بلا بلا دغلی ونی را پاس دلو دخپل خور دا امن زامنان جوڑ شو زمن چا سر اس ذاتی جنگ نو نشتا او نبراش
خوکو دا پسونو پسرگاو دا بابا دا فکر خلقو قربانے ور کری دی دا آگے وجہ تشداوا چھ من خپلو بچول رناگانے گوارو من پخپل خورا امن گوارو او من دا انتہا پسندے پشکل کی یو قوتن پخپل خورا نمنو او دا دا پاکستان وطن یاد ساتی چھ تراغ پورے بنے بنے لگی خبر پسی شو نو بیا چا کے دونوں ہمت نہیں جدا کی خبر نن الحمد للہ زب دے ڈیر خپوم خو نن الحمد للہ علی وزیر خپل مور سر دے خپل خز سر خپل دل کی بالکل یو خوا پرامن خلق اگا حقیقت بیا نہیں نور پکو تا نہ پٹی کی اگا حقیقت بیا نہیں او داغ حقیقت پا بیانو لو بانے اگا یو کال قید تے رہی او بد قسمت ہے نا دا سے وطن کے جند کو چھ جرنیل سے بخکارا ہوئی چھ معافی برانا غواری اللہ پہ اکاگم گنے نہیں اکاگم دا زمن بد قسمتی دا بل خواہ آگا قوتو نا چھے آگا خورا تبا کی از امنگ معشومان تبا کی اگی زمنگ دا پٹکو مشران شہیدان کل اگی زمنگ مین دے خوین دے پا بازارونو کی شہیدان کل اگی زمنگ جمعتو نا شہیدان کل زمنگ اجرا بازار ہر سے رنگ کل نن اگی سرم خلق ناس کیے ہو وائی دے ور سرکے زڑیر واضح دا خبر کو چھے عوامی نیشنل پارٹی دباچا خان پیروکار او دباچا خان تسلسل پہ ہر قیمت امن غواری کمنگ ددگ امن دپارا دزانون و قربانے ورکولی شو نمنگ ددگ امن دپارا ددی معاہدہ ہم منلی شو خدا ریاست یاد ساتی چھے دگا خلق تاریخ گوا دے دگا خلق چرے ہم پختل معاہدے ٹنگ ندی او دے منگ و تاسو گوایان یو کل چٹول وطن وی چھ ندے پکار منگ لارو سواد کے کیناستو معاہدہ مکڑا التم وردا قانون را وستا نن دا چھتا پتا دا مالا کنٹرول و مرگر ہوتا چھے دار القضاء کو سواد کے چالو دا ناغا الحمدللہ زمانہ مخ کی ملائن حکومت تیر کرو اگی تشچخی والی دی منگ یقینی طور اماق دار القضاء سواد لور کرے دا اماق قانون و مرگر روست دے چھے کم اگی ہو دیر دیر فبدل کے سوچ فبدل کے زمان دا معایدے پا میاش کی دننا دا ما شمانو دا پارا چکم سکولو نا جوڑو اغد رنگے دل داغ معاہدے خلاف ورزے دکھے دے پاک معاہدہ بانے دے سو کو درے دل نہ نو بیا داد چاخوا خنی خدا ہم راضی دخبل خورے دا پارا با بیا تا ہر قسم کا دم چکے نو بالکل منگ بیا داغی خلاف اپریشن کرے دے خپ نرم کرے دے دلتا دا سوات مرگری ناستی دلتا نور مرگری ناستی پدرو میاشتو کے دن ندن سوات کلیر شوے دے آئی ڈی پیز شکم را گلو اگا واپس تلی دی انہاں الحمدللہ سوات کے خیو پر امن جنگ و خلقی تیری خلق وی چھے تاسو خود آدم تشدد خلق وی تاسو خود خبر ود آدم تشدد کولا نو بیا اپریشن سنگا نو زب ورطویم چھے منگ بالکل دا باچا خان بابا پیروکار یو منگ دا عدم تشدد خلق او خلق یو خلق بیو منگ بچرے ہم بذاتی توگا تشدد خپل نکو خوچے کلا دا خور زمواری منگ واغشتا او پختون قام پا منگ دا اعتمادو کو نو بیا منگ دا بم دا یرے دا ٹوپک دا یرے دا خودکش دا یرے دا دینا بیا من رستکی دونا او بیا پا آغ خورا کسوک دا ٹوپک یا دا خودکش جیکٹ دا لار راتلل نو تاریخ بلا خبر کئی
چې شکر الحمدللہ دا عوامی نیشنل پارٹی حکومت په خیبر پختونخوا چې زمنګ د مشرانو نواله کشرانو پورې هر سړی ورته لکه د چټان ودرېد او هغه خلک مخه ته را پرې نه خو او تړلې دې بیا دا علم یاد ساتي چې مونږ د ولی خان بابا سیاسي پیرکار او اغمن تدا ویلی دی چھ لیوانی اس پہ پا کلیمو نہ تختی لیوانی اس پہ پسے با کانی تلاز گئے او پا کانی بے اولے اللہ پا آگا تانا من تا ولی خان بابا دا خولی دی چھ کگا خلو پسک سمیگی پسک سمیگی نو من نشنلیان پا ہر خبر اپوئی گو الحمدللہ خپ فخر خپ فخر منگ دا کہ خل کو مقابلہ کرے دا پرونم کرے دا کہ افغانستان ماحول رہا تو ستا سو دا خاطر ستا سو دا غیرت کنی منگ ہم جندو نہ کہ واڑ واڑ بچیم دی خستا سو دا دے خپل پختون قام دا غیرت دا سے ورتا پا پاکستان کے ناس تو دا سے چھ سم وس کے دا سے ور سر ملا تڑو ما چھ خودیش تک زمن پا ملا تڑو نن پا افغانستان کے دا چیز نو تو ارمان ارمان یو وارے بیا چکو پا افغانستان کے دا عوامی نیشنل پارٹی گنتے پارٹی وا نن بالتا حالات دا بدلو گرانو رونو منگ پرون چپ کم ڈگر ولاڑو منگ پہ ننم ولاڑیو منگ با پہ سبا ہم ولاڑیو منگ کو پرون دا انتہا پسندے خلافو منگ ننم خلافیو منگ بے سبا ہم خلاف کچھ پاکستان دا ضمانت مال را کولی شی چھ دے تحریک طالبان پاکستان سر معاہدہ کئی او داغ معاہدے دلارے با پاکستان کی امن راضی بالکل زور سر دا من لتا تیارم زما مرگری منگ قربانے امن لور کڑی دی نو خیر دے دا کہ امن دا پارا با منگ ہر سئیر کو او منگ بے یوار بیا دا معاہدہ امرو خو کچھ ارے سبا ماتا امن نہ ملاوی گی قددے معاہدے پا جواب کے یو وار بیا زما پا خورا زما پا وطن اور لگی نو بیا آگا کسان دے کم سے کم اس نرا مخشی چھ سبا دچا با گریوانی او زمن ملاوی منگ مشران و منگ دا خولی دی چھ منگ با پشازو منگ با ہر قسم سوڑ قدم لو خوی او وقت برازی چھ بیا با منگ دیوال سر لگی او کل چھ یو انسان تا دیوال سر لگی نا غصر دول آری دی یا با در تا پخپوک روزی یا با دا گریوان تا لاس کی خوکو زوروری لاس با مات کی نور دام ایمان نه چې بخپو به ورته پروزو چې هر څومره ډیر ښه ګران ورونو تیر الیکشن د ټولې دنیا مخامخ پروت په کومه طریقه چې صاحب او د صاحب دا زه خو ورته دا نوم ورکوم علی بابا او چالیس چور په کومه طریقه چې دا رالل هغه د چا نه پټه نه ده نن دوه خبرې ګوره یو بل سره تړلې کیږي الیکټرانک ووټنګ مشین کم ته چې زه الیکټرانک ووټنګ مشین چرم نشم ویلې بلکې دا خبره زما یاد ساته دا الیکټرانک داندلی مشین ده او ورسره فورن ووټ آیا د دین مخ کې تاسو د ووټ اچولو حق نو ټول پښتون ته ټول پاکستانیانو ته دا څه نوې خبره نه ده چې یو نوې خبره ده او خلکو ته نن اختیار ملو شو پرونم چې کوم انتخابات شوی دي هر سړی خپل کونسلیټ ته تلی شو ووټ اچولی شو هغه په ډاک ته
هلته به ملاوي ده او نزمن سوال دا ده ډیره ښه خبره ده پکار دې هر شهري تا دلته کو تاسو جون ته راوي بالکل تاسو دلته جون ته راوي کوجه په خوشاله افریقان د پاکستان سره بشک کلی ولس غم خادي خاندان خون داغه زه بالکل دا اختیار حقیقی مانو کے پکار دے او دا اختیار من خوخو عوامو تا اختیار پکار دے کو اگر ہر زی کی دی پکار دے چی عوامی اختیار دے خلکو تا ملو خودل تا زمانی او تڑل سوال بیاد دے خپل وطن نجوڑی گی قانونی اس ہندوستان دے ال تا نہ فورن ووٹنگ شتا نہ فورن ممبر شتا نہ دا بار نہ تا ووٹا چولے شے نہ دا بار نہ تا مثال الیکشن کو لیش بیا وګوره کو ته چرته دویمه نیشنلټی اله نو اله بالي چې ته خپل نیشنلټی سرندر کې دلته ته مونږ غب جوړ کړل دي بچ سو کم خوخي په دې خبرو رو نه سو بالکل تا دا اختیار خلکو له ور کړل دي زما په خیال دی نه یو قدم مخ کې بیا تل پکار دي دا خلق دا پختانه دا پاکستانیان دا چه پٹول دنیا کی جنتے رہی دی لبیا تش دا ووٹ اختیار نہ دے پکار دی لبیا دا ممبرے اختیار پکار دے پکار دے چی دیتا دے دا اختیار ہم بیا ملوشی چی دی لبیا پاکستان پا پارلیمان کی دلتا دلتا عجیبا قانونوں میں دی او منگل پستر کو کی لکا ہے ایو سے وی وی بزدتا کول وارم نو دا ولیت شویریت میں ختم کنو منگ ولی خریو د ویلیت شریعت ختم کچې وزارت ته تیر شي بیا لاړ شه بیا بدر ته ولوش تاسو تاسو خبره کو نه ده چې ختم نه کونو ختم ګران ورونو زمنګ سوال په دغه الکترونیک ووټنګ ماشين دی زمنګ د پښتونخوا اسمبلی ته د فراز احمد فراز ډېر مشهور سړی و خو بدقسمت هغه خلک چې داسې اولاد ورله خدای ورکړي چې هغه د خپلو مشرانو هغه نومونه هم ځان سره په سیند له وکړي هغه زوی راغلی و او د پېښور کې په صوبایي اسمبلی کې د دې الکترونیک ووټنګ ماشین خلکو ته فواید بیانول او اکسپریمنټ یې ورته کو زمونږ خوشدل خان اډوکیټ په یو څو سوالات وکړل پاګه ډېر خونه ده کې دل ورته به راشه ته په خپل دا ماشين وګوره نو دا اوس دې ته سوچو کې چې وزیر راغره دي په پارلمان کې دننه هغه هغه ماشين خلکو ته خي خوشدل خان وایي چې زلاړه مو ما بټن ولا شپق وټه وته په یو بټن شپق وټه وته اوس دغه ماشين چا سره اختیار دی دا مخه کاری دلته په خلک رو چي ووٹ بد یو تا چولی او هغه به ماشین پخپل بدل کړی یل تا بیا ته تپوس ته چانه کې من کو د دغه ماشین مخالفت کو نو دا د پاکستان د آئین بنیادی مخالفت دل تا ووٹ پټ ووٹ دا هغه پټ ووٹ چاته هم پته نه لګي خو آو دا هغه ریکارډ شتا اب یہ خبر ہے جی پاکستان کی ٹولے بوجھے رکی شی بوجھے پرے دے بکسی رکی شی بوجھے پرے دے سنک ساڑوں کو بوجھے پرے دے دل تا ٹول ٹول ریٹرننگ اب سران رکی گئے سرد عملی نو چرت جی آغا ریکارڈ سرد آغا لو بھی کی گی ددے الیکٹرانک ووٹنگ مشین ریکارڈ بچاتا سب پتہ چلے بالکل انتخابی اصلاحات دے وقت ضرورت دے پکار دے چھ انتخابی اصلاحات کشی خو انتخابی اصلاحات آغا اصلاحات پکار دی پکم بانے چھ ٹول سیاسی گندنا متفق شی دانا چې د څه خلکو د علی بابا 40 چور شاته به خلق ولاړی ستورو والا او اغي چې څه کول غواړي په دې به کوي او چې بیا سبا څه کول غواړي یاد دې ساتي ما مخکیم ویلو زه ننم ویم
او سبب هم دی چې عوامي نېشنل پارټي په جمهوریت نظام کې یقین لري. جمهوریت نظام هغه نظام کم کې چې اختیار جرنیل او کرنیل سره نه بلکه اختیار زما عوام سره یې چې د عوامو فوقوخي چې هغه نظامیرخو او چې کرم په دغه اختیار کې اخوا دې خوا کیږي دا د ووټ حق ز فخر سره ویم چې سن 1930 کې بادشاہ خان بابا او د هغه ملګري را پاسېدل او د انګریز نه کو حق یې غوښتنو د ووټ حق یې غوښت او د دغه ووټ په حق او د دغه ووټ په اختیار موږ د ازادي ملو شوې ده. موږ هغه شنه سترګو نه دا اختیار خپل کړی دی نو که دا اوسنی دا سوچ کوي چې موږ به په دې طریقه غلامان کی موږ غلامی د دې هغه پلارانو نه منلې نو دا خو د هغې غلامان دي نو د غلامانو غلامان دي. موږ بالکل ای وی ایم نه منو نه ورسره منلو ته تیار یو او دا هم یاد ساتئ دا ټولې ډرامې دي. تا اگر اوس قانون سازی هم لیدلی دي امشر به کیسه کوله د ګب هم پکې ولګي امشر به کیسه کوله وي او سپی و اومې غفل اومې ټیزونه اچول نو وي چا ورته وی چې غاپې ولې ممتاز لاله وي خلک یاروم نو وي دا ټیزونه ولې اچوي پخپله خو مې یادېږم دا ټول قانون سازی د ګلبوشن یادف د پاره شوې ده. هغه ګلبوشن یادف کم چې د پاکستان ریاست گیر کو دا نوم یې بیا اعلان وکړ چې نواز شریف او دا ټول اعلان دی تر دې حد پورې دن د ګلبوشن یادف چلته نه ګرځي. دا یو ریاست په دنیا کې داسې نشته چې هغه د پردي ملک ایجنټ پریدي. تاسو چرته دا کیسه اورېدلې ده؟ نه. اوس پاکستان پخپله ورله قانون جوړوي چې هغه ایجنټ چې موږ ګیر کړی دی چې دی په خیر او په خیریت واپس خپل ملک ته لاړ شي. نو دې سره به څه کېږي؟ ستا په پاکستان کې ایجنټي به ډېره عام شي. نن کو تا یو ګلبوشن یادف پرېښودو سبا به په زرګو ګلبوشن یادف ستا په کلی کوڅو کې همدغه د رائے جنټه کوي او طالب بیا چل نه درځي. نن ته په دې ستومانه چې ما ګیر کړی ولې نو ګیرو دیم په خپلا پرې دیم په خپلا او په شرمونو د پالمانو شرماو غلامان د روست دي کې نو لیدې دي. دا اوسنی اجلاس تاسو یقینو کې د ایم ان ای ګانو تاسو ټریکینګ روانو لکه د طالبانو ټریکینګ چې څنګه روان دي. اسلام آباد دفترو کے خلق ناستو او حکومتی میں نگان اس پیچھے اس کی لگی دی اس پر فلان کی سڑک لگا کڑے خی او کڑے بدی نو رازے با او دا قانون با پاس کے دا ای وی ایم ای وی ایم اسے قوم پا یو خبر بوت للو نور دی پا دی یاری دل کو چرے دا گلبوشن یادا پخپل مرگ مرشنو منگ بسکل دا زمان دا پاکستان حل دے او دا زمان دا پاکستان کی صدا مخبری دی زنیم پی خو یو زورور با خط را لے گلی جو مختصر ہے کم زور خوی را لے گلی نشو دا زورور ما دا پتر جم دا یو دی بل سوکی دی گران رونو تو چرے حقیقی مانو کی تا پاکستان دا بار خلقو تا دا ووٹ اختیار ملاوی گی نو بیا خو مبارک شے د نشولیانو دی مبارک شي ځکه چې قام پرست هغه سړی دی چې د کلي نه بار روزي او د کلي نه بار جون تیری دا خپل قام سره مینا خپل خور سره مینا خپل رور سره مینا خپل کور سره مینا جوړیږي او چې کور هغه اړخ ته ګوري نو ان شاء الله د قام پرسته په شکل ولاړ ډیر را لول او ډیر براشي او ډیر بلړ شي. خدا عوامي نشل پټه وجود نه چا ختم کو نه سو ختمول شي او نه به ان شاء الله سو ختم شي. دې خدا خیال دې چې دا د لکو وټونه دی او دا کروڑونه دی او دا وټونه دی او دا په پیټي لکه ولې اوس هم خلک لی ونی دي په کم مخ په سو باندې لا وټ ورکا ویل که زه په دې نه پیګم هغه سو باندې چې خوبونه درته خول چې 500 لکه کورونه به جوړوم
امیدواری نشته پنځوس لکه کورونه خو پرېږدې نن خو دده کور نوم والې هر څه یې درته دومره ګران کړی دی چې کور کې یو کمره هم نشی جوړولې د چا کو وسم کېده پنځوس لکه کورونه به وي غریبانو یو کروڑ نوکرې به ورکوم هغه وي د پلانکي ماما وي راغی او د سعودي عرب نه کیسې وي نن په لکه خلک بېروزګاره دي نن یې چې کوم په روزګارونو خلک وو هغه یې بېروزګاره کړي دي ګرانو ورونو زما د وطن ترجیحات عوام نه دي زما د ریاست ترجیحات عوام نه دي زما د ریاست ترجیحات یوا اداره ده عوام کو دلوګ امري هغه وی وی ملک لکه یو پنځو زره خلک نشو نو سب زما د وطن ترجیحات دفاعی اداره ده دلته زما لپاره د خوراک سنشته هلته زه په نیوزیلینډ باندې جازونه خلاصوم دلته زما د معیشت دا حل دی چې زه تنخواګانې نشم ورکولې هلته زه د افغانستان نه په لکو په تعداد کې اسلحه دلته زما غریب روز تر روزه غریب کیږي لګیا دی او د نن نه شل کاله مخکې د یو کرنیل جوند وګوره او نن چې کوم کرنیل د هغه جوند ګرانو ورونو زه کوشش کوم چې خبره راغونډه کړم خو زمونږ د وطن ترجیحات مونږ د خلکو تاسو دې سره خبره ولې نه سموئ لکه څنګه ورسره سموئ بنیادی خبره زما جنگ د معیشت دی زما جنگ د وسایلو دی زه په پلار نکله کې ایم چې بای زما حق په ماته ملاوي کی پردی حق نه غواړو اچرم نه غواړو پردی حق په من حرام دی زما د بچی نوړې زما د بچی حق زه بیا خپل بچی لا غواړم او اغي دا نه غواړي نو کو چرې زه دا سودا کوم ا د ولی خان بابا خبره مې د پاکستان کې د جونې جو په شان سړی وزیر اعظم شوی دی ولی ولی خان به وزیر اعظم نشي خو ترجیحات جدا دي زه ور سره پرون هم دغه ته نه وم تیار نن خو الحمدلله دا تلسم عینی ترمیم په شکل کې عینی طور ما ته هغه بند دي چې زما حق په مال راکړي ټیک شو زما به ډېرې لارې ونیسي ما ته به ډېرې مخې ونیسي خو نن هغې عینی طور پابند دي او یو وخت به راځي چې د پښتنو دغه مرکونه به تېرزو زما خاورې ته وګورئ په لنډ مثال کې زه په پښتونخوا کې شپږ زره میګاواټ بجلی جوړوم بیا قدرتی د خدای سندونه نیرونه داسې راغلی دي چې ارزان ترینه بجلی جوړوم آیا ستاسو په کورونو کې رڼاګانې شته هغه بجلی روانه ده د هغې مشري لاهور کوي لنډ مثال چې کله د غنمو قات راشي پنجاب په پښتونخوا غنم بندوي کو نه بندوي چې د غنمو قات کې پنجاب دغه حق لري بیا زمان دا حق جوړیږي چې بجلی زه جوړوم اول په زما پښتونخوا کې کور کور کلی کلی ته بجلی ځي چې کله موانه اضافي شي د هغې به بیا فیصله کیږي چې چاته به ملاویږي چاته به دلته د جنوبی اضلاع مرګري ناست دي کرک کې ګیس دی د سوی نه درې ګنا زیات ګیس دی کوهاټ کرک انګو تیل دی دلته تاسو وګورئ دا ابوظبي په څه مخ کې لاړه په تیلو مخ کې لاړه زما په خاوره تیل شته ګیس شته بجلی جوړیږي کوئله شته یورینیم چې دا ډېر نایابه شیز دی هغه شته نور لکه په سواد کې زمرد په باجوړ کې دغه اوس یو نوی کان راغلی دی او ډېر غم ډېر ګران دی اوس دې وخت کې مانا تو پاسو مانے الیگی اب انشاءاللہ دا کو بدون ہر سکے زمانہ بچو جن تو گورے زمانہ بچو جامہ پہ ہزار ہو گورے زمانہ بچو سکول اسپتال ہو گورے
زمالاری کسی ہو گورے جنگ دا دغی معیشت او انشاءاللہ ترسو چی عوامی نیشنل پارٹی ای ترسو چی دا باچا خان بابا تسلسل ای پختنو دا اعتماد لرے چستاسو دا وسائلو دا جنگ با امدغ سروانی تر آغ دم پوری ترسو چی منگ دا خپلو پختنو دا بچون وڑے خپلو بچو لنی روڑے دا غیر پس بیازا منگ کار نشتا بیا پختن پیش و کار پیش انشاءاللہ گران رونو بلدیات را روان دی ماحول جوڑ دے انشاءاللہ عوامی نیشنل پارٹی پا پختونخوا کے واحد پارٹی دا واحد چھ بطور پارٹے ہر میدان ہر تحصیل ہر ویلج کاؤنسل او زما مرگری خپ فخر منتون کئی او وی مالا لا ٹین را چھ الیکشن روکم بل وی مالا لا ٹین را الیکشن چھ روکم او دلتا چھ آزاد تاسے مخان دیا بدا بلو نظر ہو گرے گا پی ٹی این والا ہے سو تیاری کی نا وردہ بلتا لکا آغا نخی اغشتو تو سوک نگی تیار نو دی بلا سکی وقت انشاءاللہ دا یو بدلون بلکہ بدلون نا یو حقیقت کم چھ اولا مو ننم دے او سبا بنو عوامی نیشنل پارٹی پا ہر میدان پا ہر ڈگر جمہوری نظام تا تیار دا گونا خواست پا قوم خپلو تنظیمون تا او دے بانے دے زمان تنظیمون دیر پا سختے عملو کی آگا مرگری کم چے دا پارٹے فیصلو سرا نظم رائے مشورہ صلاح خبریں اب اخبل سے خوچ یو وقت دا پاٹے فیصلہ رالا او دا پاٹے فیصلے سر یو مرگر نزی او اگد بیام دلتا پا تنظیم کے ناستی پا زموارا عودت ناستی ستاسو دا طول پختنوں پا اجازت دے صدر لے اختیار اور قوم چیدہ کی خلاف دے مکمل کاروائی ہو زندہ باد کم سے کم تاسو دخپل پاٹے مخالفت و ڈلو برو جمبو کے مکر دلتا ہر سڑے ستاسو نشات اخپل پول کورونا کلی او دلتا بد قسمتینا یا خوش قسمتینا دا کور مشری آغ کس سر دا سوک چے دا وسائل و اختیار مانو او تاسو پول چے سونا ناس تیے تاسو دخپل و کورونا مشران پردے شکل لیے چھے دخول وسائل و ذمہ وار تاسو نو طول با دخپل خپل ذہنوں نا خبا قیدہ عوامی نیشنل پارٹی سرا سنگ پسنگ کیمپین کوے خپل و کورونا تا خپل و کلو تا و انشاءاللہ با قیدہ دا سوال جوابوں نا کوے چھے کس تبا نا گو رہے کس کو ہر سوک دے لاتین چھے پکم زیمی زمن دا پارا لوے سڑے آگا دے چھ دی دیزی او پا بند دستر کو دے لاتین تا ووٹ ہوئے انشاءاللہ زگران رو پڑھا میں ڈیر سے دیکھو یرے گا ما زورا ور رہا لبیا خطرہ ہونے دے وائے اور ہوئے پتام زورا ور دے بارے ز دے ما تو گوڑا الفاظو معذرت دخپل و مشرانو یوار بیا حضرت تلنا و شکریہ انشاءاللہ رازوبا دا ماراتو پختنو نن پڑھوں منی زلنا بلکہ بار بار منگ لدہ غیزت و مینہ را کڑے دا بلدہ کو زمان پلار را گلے دے اغلتا سوڑے را مینہ را کڑے دے بلدہ کو زمان دا کورن نور مشران را گلی دا پاٹے مشران را گلی دے اغیل تاسو مینہ وار کرے دا او دا مینہ من کول عمر پس رکے ساتھو بلکہ من خودے تا دا سوال کو چھ خدایا ہر زی پختانہ نشنلیان امدہ سے جوڑ کے لکر دے زیدہ مرگی آمین زکر چھ تاسو اس لالچ نہ لرے تاسو حقیقت کے دا بابا دا نظریے پیرو کار دے او خپل پاٹے او خپل کور او خپل پختو سر مینہ لرے زا پدیش شکریہ دا لوز انشاءاللہ بار بار برا جو ستاسو تر منزا ستاسو تر سنگ بکینو دیزل خطولو تا پتا دا
چې زه خور والا سره غلم ان شاء الله ان قریب به زه بیا کوشش کوم چې ځان لرا شم او زه عبدالله خان به ان شاء الله بیا کوشش کوم چې څنګه من سعودي عرب ته تلو او د پښتنو په ډیرو ډیرو ګرځېدلو ان شاء الله راځو به او تاسو په ډیرو ډیرو به درځو تاسو ان شاء الله موږ به انتظار کوو. نو واره بیا دا غریب ګورجی صاحب ډیر شکریہ ادا کوم او حقیقت دا دی چې څنګه وویل شو چې غریب ګورجی صاحب دا امارات او د پاټه د ملا وروکې دی او الله دې زمونږ د ملا دا تیر همدغه سي مضبوط ساتي چمتو دې ساتي. الله دې ستاسو زمونږ د امینه خپل منځ کې اتفاق ورورولي همدغه سي ساتي. دعا به کوو چې خدای دې زمونږ په خاوره امن راولي. دعا به کوو چې خدای دې د افغانستان په خاوره امن راولي. دعا به کوو چې کنن د یو قوم په اتفاق په اتحاد من راغون شو یو خوشحالي منځو. دعا به کوو چې خدای دې زمونږ تام کې مونږ په اتفاق او اتحاد امین. زه اجازه غواړم غنی خان بابا په دې نظر جی کوم چې زه کوشش کوم چې زیاتر زیونه کوم او هغه زما په خیال زما نظریه سره زما سوچ سره ډیر تړون لري. هغه نه مخکې یو وار بیا په ټولو شکریا کوم د چا نوم یې رشته ما نه د چا نوم پاتې شوی نو ډیر په معذرت. د هر سړي دلته چې موجود دی د هر مشر د هر سپینګیری د هر کشر د هر ځوان د خپلو بچو د ټولو شکریا چې زما د پاره دومره راغون شوي او دومره مینه مې راغله. وي ښه دا اوس د غني واوره په صفا ساده پښتو کې وی مال نه راځي خبرې په چلولو اشارو کې ما ته څه مغل مغل کې رک مغل او رک کور کې ولې نوم دا غن اخلي چې د نن په اوبو شو وی د پښتو لاره صفا ده په کې څوک نه پریوزي هر پښتون د عمل پلار دی خو چې یره ته نه پریوزي. وی ای زما ننګیالی قاما ولې پروتې په ایرو کې اچھا یرا نن خانی کئی ستا د پلار نکو جو تا تیر شو چی او وقت کے لگ باغ ڈک ترانا وے ٹول جہان دا جڑیش پوا تی ستوری دا سبا وے دا دی سرو ٹکرو لان دے پٹی لوے خزانی دی دا دی خور تندر جوڑ کا پا پختو کے دا کمال دے دا خٹک دا نرے گرے ہر ویخت خوش دے دیر خواب چې غیرت توره تلاړ شي د زمري نه جوړ گیدړ شي اها چې غیرت توره تلاړ شي د زمري نه جوړ گیدړ شي د گیدړ په شان جون تیر کی د گیدړ په شان تیر شي اوه د تاریخ سره په روخانه استاد حسن مناره وي اوس هیرو ل ذکراله چې لایق په هیرې دوی دا چې پروت په کوی کې ته بناست او سر دروږي قدا اوس ته غنی وورا په صفا ساده پختو کې مالن راځي خبره. Почему она вышла?